بس مرګري مړي ژوندي راته ډېر زیات وو خو یو دوو ځایونو کې مې خوراکونه وکړل او حاجي صاحب هم ډېر زیات سات وکړ ما ته وایي چې کیسري وریجې ما یې نه بس دوی ته مې ما یې دله سیره واچوله او ما یې دا دې نه لاړم هغه وریجې بیخي غوړي وو لکه وریجې پکې کمې وې غوړي پکې زیات وو نو ما یې کیسري که دا دې اوس وخوړې نو جام کېږي او زموږ خاص هم سینه ختمه ده ټول ډول ده السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر علي مرګونو ښه خیر شیر افضل ماما په خیر علي څنګه چلې ورو په خیر کېنه لاړ هغسې باره کېنه یاره که داسې کار وکړه چې دوی له لږ یخې اوبه راواله ښه ده ستړي دي او نه که لږ پیسې را بهر نه بله بوتل راولو په بوتل څه کې سړیا معده به ختموي د سړي دغه اوبه خري تازه اوبه ول راواله اوبه صحیح وي جی بوتل راوړه ډېر مزه له مو کو چې لږ راتندم ماته شي ولې چې دا اړم یخ شي ولې راشه راواله ولاله سمانه خو بس هغه جمبو راواله ښه نو تاسو داسې 50 کسان یې چې جمبو راواله د دواړو په لیټر کار جمبو راواله که نه رالي که نه ته دلته غلی کښېنه که نه راشه یو بوتل دې وړاله زه خو یو خبرې له راغلی یم د دې زوی مې واده دی ښه خدای دې له پورې بختور کړي وروره خدای دې په خیر راولي او دې کې د صدیم څه ضرورت نه ځکه چې تاسو زما خپل خلک یې او انشاءالله زه به درځم بغیر وینا نه به درتلم تا ته چا ویل چې ته ما پسې په صده راځه نیکه صدی پسې خو نه یم راغلی خو د دې زوی مې واده دی که لږ قرض پیسې دې راکړي شیر افضل ماما ته مونږ سره مالیتوب کړی دې خبرې دا مطلب نه شو مخکې مې در سره ښه کړو یو ځل مې قرض پیسې درکړې وې نو تا نه راکولې د هغې په وجه ګوره ما تا ته کډم در وغورځوله ما یې دا کور خالي که بیا مې هم د باندې زړه خوږ شو ما یې زه بس اوسېږه پکې نو تا خو پې ما له هغه بل ځل زړه چولې و قرض پیسې چې د نن چاله ورکړې ملنګه او سارې ترې غواړې نو یا یو غټ لرګي ورکوې دا به راته نیسې او یا به کاڼي وې دا به راباندې وې اخره کې دانګې نو بیا خو چې له چا نه غواړې لکه کنځل چې چاته وکړې نو ته بیا موږ له قرض واپس راکې ماله دا خبره نشته نیکه چې هفته تېرېږي نغدې به یې دله درکړمه نه نو چې تا سره پیسې نشته ملنګه او ته په قرض واده د دې زوی لکې نو دا کمې پیسې چې درکړمه قرض نو په دې روزګار دله ولې نه شروع کوې تاسو خو دواړه ګرځئ خو چې ته خالي مونږ کره مالیتوب کې په حجره کې ناست دا خو ټوله ورځ همداسې ګرځي ځي نه مرئ نه ما نو دې په واده کوي څه نیکه دا واده له ځکه کومه چې مور یې بیماره ده کور کې صدقان مار څوک نشته دی نو موږ وایو چې زه بس د دې مور سره ولګي څه ټکه ټوکه به کوي نو د دغې وجې نه له واده کومه نو شیروزر ماما دا ته څه کې ته د له واده کې که خدمتګاره راولي داسې خو هم نه ده چې اوس یې دا دې لاسه کوي دا جي دا ته ما له ښځه کې که څه کې دیړی نو لې راولې څه چپ شه بدتمیزه پلار دې ناست ته دا خبرې کې خیر دی شیروزل ماما به د دا بې خیره ته ځه خیر دی لانجې مو جوړوې بس د دې زمانې دغه اولاد دي مونږ خو به پلار په مخ کې ملنګه خبرونه هم نه شو کتې ښه ټي وي ته به ناستو چې پلار به م راغی رو به ووتو مونږ یاره پلار هم راغی شرمېدو به اوس هغه وخت ته دې داسې کار دی دا پیسې وایله قرض خو زه به راپسې درځم د واده نه بعد خو چې ګورې رالې راکې بل ځل چې د ما له څنګه له چوري وشي روزل ماما نو ګوره کا قرنګېرله دې را لوچو نو بیا بخني او که ته دا هم وی چې یاره زه به سره کار کوم او دا پیسې نه هغه ستا خپله دیاړي ده او 100 روپۍ دې پکار دي نیکه چې یو 50,000 که 50 نه خیر 1 لک روپۍ راکړه چې کار خو پې وشي که نه ورګه ما څه خو دې بټوه کې ورګه ښه الو اچې په دا شیروزل ماما درغې 1 لک روپۍ وله ورکه او داسې درغې بس ورې کوله ښه زه دې عطیف سمیله وشه جی 1 لک روپۍ به درکړي کینه شربت اوس کې هغه لږ مې لېږلې نو بیا به ځې ښه نه بس شربت نه کېنه رانجې مه کوې بس السلام علیکم شیروزر ماما واده دې مبارک شه په خیر بچې څنګه په خیر السلام علیکم
څنګه چل دی فیروزل ماما د هغه خپلو پیسو پسې زه راغلی یم ما چې هغه راکړي ګوره تا قرض پیسې هم ما نه واغېښتې او بیا دلته ما ته کار هم پرېښود مالیتوب د بل چا کار دې ونیوه ځکه راپسې رالم ما چې ما له هغه خپلې پیسې راکړي چې کومې مې قرض درکړی وي د خدای مسلمانه دا خو یو هفته د واده وشوله او بیا قرض پیسو پسې رالې دا ته څنګه مسلمان سړی یار وره زما پیسې دي که زه ورپسې که زه تا نه په سبا غواړم که نن یې نه غواړم دا به ته ما راکې نه یاره تاسو خو ما خو کړل که نه دا یې د زوی دي پکې واده مو کو نو اوس خو هغه پیسې راکړه که نه بس که په هفته او په دوه هفتو یې ته څه کوې ما له خپلې پیسې راکړه دا به لکه د خدای مسلمانه لږ صبر راته وکړه که نه خیر دی که نو نه کله بیا راکړي مړه بس یو هفته صبر راته نور وکړه انشاءالله چې څنګه رالیدله به یې صبر درکړم ورته نور وکړه دا عجیب څه مې نشته دی بیخي زه هفته بعد درپسې راځم خو چې پیسې بیا راکړې ښه ټیک شو ځه الله دې خوشحاله کړه صحیح شو ځه حاضر بیا یو منټ هم درته نه ګورم یو منټ ډېر دی او که لږ تا راله هفته ټیم راکړی وي هفته بعد راشه زه راپسې لس ورځې بعد رالم او کور کې هم نه کښېنې کله یو ځای کې او کله بل ځای کې دا خو راته اوس خله دلارم خان مه ویلي وي پټو ته داسې لاړو دا خله چې دلته را پټو ته راپسې رالم ستا د پیسو دپاره به زه اوس کور کې ناست یم زه به بل روزګار نه کوم ولې زما د پیسو دپاره کور کې مه کښېنه د الله بنده خو تاسو خو ما خو کړل که نه ته چې رالې وې پیسې راکړه او ما دله په نیمه خوله باندې درکړې خو بس اوس یې راکړه که نه تا څه تاړولې څه دی جنګ تاړی مه مړه در به یې کړم د هغه نوي نیک نه مې ورته ویلي دي او د هغه نه مې لوالم او تاله به یې درکړم ځه صحیح ده سبا به راپسې راځم که نه او که پیسې دې را نه کړې ګورې بیا به دله ښه ني ښه سبا چې سهار وختي څنګه راشم چې تا پیسې تیاري کړي زما هم اوس پکار دي که نه ما له به یو څوک راکړه یار عجیبه انسانان یې زما دا یادي که نه بس بیا به زه چا له قرض نه ورکوم شل کاله مخکې مې ولې پیسې ورکړې وي او چې مې تپوس نه کړي دي داسې نه وایي چې راشه دا خپلې پیسې ورکړه دا خو پردي حق چې نه ماف کېږي بس اوس خو به قبر ته خپې ځوړندي دا پیسې راله راکړه بس دی که نه اوزه لکه موسې پیاله اوزه وایي دلته خورګه د انور ډېر تیز دی دغه سوري ته به ورته ودرېږم څوک یې هلکه دې خوا راځه سړیه زیمه دې خوا راشه ښه درالم وای یا الله ډېر زیات کمزوری شوم نو کمزوري کېږي به نه سړیه راځه راځه سبا ډاکټر لازم بس د ډاکټر نه توتې دې خوا راشه السلام علیکم و دې پېژندم که نه وعلیکم سلام ته څوک یې ورګه چې دې دیوال ته ډډه ووامه زه دې نیک یم تا چې ما نه قرض پیسې اخیستې ظالمه بس ته ډوکو ته دې کوزي کړي که څه به کې هغه زما پیسې ماله واپس راکړه د څه پیسې وایي د زه خو د څه نه بې خبر وایي نو دا اړه مې وایي چې اوس دې ووجنمه خو بیا وایم چې ځان د باندې ولې ګناهګار وم بس تا خو دوه درې ورځې به پاتې ځکه چې تا خو ټول عمر ووو هغه ستا د زوی چې واده و ما پسې رالې وې پیسې قرض راکړه نو ما تاله قرض درکړې که پیسې یادوم که نه بس دې رهکه که نه یقین مې وشه که مزغوله مې راځي چې ته څوک بابا یو لسګون راکړه زه هلکه سرکوس یې ځه کور ته ځه یا لکه منصفې ده ماشوم دې څه دی دا مې نسې دی که نه ښه او نور نوسي دې شته دی او شته څلور نور دي هغه دوله مې ودونه کړي دي او دی دوله همداسې ګرځي نو ګوره چې د ده د پلار وادو ما تاله قرض پیسې درکړې او تا پکې نوسوله ودونه مو کړل دا هم دا دی د واده دي سهار له به راته بیا ووایې د ده واده دې پیسې قرض راکړه بیا به څه کې ته ځان نشي ټینګولی دیوال ته دې ډډه والې ده نو ماله به پیسې څه قرض راکړي ماړه ته اوزګار یې هلکه ځان را باندې مه خرابوه که نه زما در سره قرض پیسې دي ما تاله درکړي دي د زوی واده له مې درکړې وي اوس یې راوکاږه داسې مه کوه که نه ګوره ځان نه باندې خرابې تا خو سړیه ده د خوده دې خبره ویسته ودرېږه راوکاږمه لږ صبر وکړه نسیه
لاس مې ونیسه. حلیمه څومره وخت وشو پیسې مې نه راکې. وای داسې اوچت وای. سپیا ستا نیکه مې دې سړي پسې ډېر ورپسې کړی و خو هغه چېرته نه و خوړلی خو نن به یې ته خورې ورځه دا